موجوده تیر شوی سفر د جاپان او د حرمینو داغی متعلق میں تیر جمعہ سے بعد خبر کرے او ننم داغی متعلق او سو خبر تارس کو پدی خیال باندے کہ تاسو تا پتہ ہو لگی او معلوم شی درتا کہ دے انسانیت سو نا قدر پکار دے او دا زمان خکولی پی مبارک پیغمبر فرمائی لی دی افسوس تی عموماً پی زمان عمل نشتا او کافر او پیمال کرے او دویم تاسو تا دا معلوم شی چی ایمان سمر خکولی میودا چی اللہ منترا نصیب کرے چی دا نیامت دلیر و خلقو نشتا مونگ چی پا جاپان ایرپورٹ کی کس شو دا دا اغد دا ٹیم تقریباً درینی میں بجے ہوئے دا ماس پخین نو دا اغد مسلمانانو زمان دیر زیاد استقبال ہوگا دیر خلق را غلیو چی اغیر کئی دا چاپ دعوت او دا چاپ کوشش دا تلیو زمان محترم حاجی ارشاد صاحب دا غبچی محترم عثمان صاحب او حمزه صاحب اول ته زمون یو ډیر قدردان روړ دی چې هغه ما سره ډیرې چکرې ولګولې او ډیر راسره وګرځېد حاجی بشیر صاحب دا مومن دی په دې پېښور کې د شیرو جنگې ته مخامخ په دې لنډي سړک دلته پاتې کې بشیر حاجی صاحب او هلته نور یو بل حاجی صاحب د حاجی فضلمانان صاحب مونږ سره ډیر د اخلاص او د مینې مظاهره کړې ده او زمونږ د علاقې د تنګي او عالم دی چې پېښور کې پاتې کېږي اصل دی د تنګي د ګل آباد مولانا فتح الامین صاحب د ډېرې مودې نه هلته دی او بل یو مولانا صاحب دی مولانا نور محمد صاحب چې هغه هم زمونږ د دې مومن د جنسې د بیزو دی او پېښور کې پاتې کېږي او ما سره یې د حرمینو سفر هم وکړ حاجی فضل شاہ صاحب او ماشومان بچیم ځان سره راوستي او عمر وغیرہ گلدستې راوړل او میلونه راوړل په دریو گاڑو کې راغلي او زما ډېر والهانه استقبال وکړ نو الته خدا جام ګټې د جاپان خلق پستر بجتنې نه الته خو انفرادي ژوند دی الته خو کسو کې ایرپورټ کې دی یو کسی بزدی یا راشی بس پل موټر تخیه گیا دا کرے گاڑی تا پورتا دی نو دی خلق و نیغ نیغ قتل که دا سا مسئلہ دا دا خلق و تر غارو دی دی میل مطا او دا دمر خلق و لنا غلی دی نو آغا دا ایرپورٹ عملو دا بار دا جاپان خلق حیران که دا دا سا استقبال سنگ و شو پا گاڑو که دون دنیا و لنا غلی دا او بیا دی دا سا پا مینخ کولی و را تر غارو باسی او گلدستی ورکی یو گلونا ورطا مخامخ کئی دا التا چه سمر زمون پختان رونا دی زیاد تر مومن دی او بیا دا صافی قوم پکی دیر دی دا مومن دا او زمین دیر زیاد قدر کرده حقیقت دا دی چه زد دا غی خلقو ندیر زیاد خوشحال را کرده پینزم انتا چه سرنی التا خا التا چه تزی جاپان تا نو پینزم انتا چا سرنی زکا غید خپلو کارونو که غریبانان مصروف تی او ما تیدا طول روزی خالی کرده وی او را سر چه زکم خاتلم را سر بگر زیدن سر دا بچو بشیر جی سیب منان جی سیب دا سر دا بچو ما سر گر زیدن او چاچه بوتلیم ها جی ارشاد احمد سیب جی سیب اغا خورات تب سر دا رونو سر دا اوخی سره د خوري سره د بچو مکمل ځان وقف کړو الله دې ټول خوشاله کړي نو د هغه د نبی مونږ روان شو نو د ماخام مون مونږه لار کې یو ځای کې وکړو ما دیګر مون نو ایرپورټ کې کړو او د ماخام مون ځان دی یو پارک او پا پارک کې وکړو جاپان کې زمما لومبي مونږ د ماخام نو ما وی دا خلق به څنګه چلی دا خو ټول کافر دی غیر مسلم دی او پارک ته چې لاړو ښه مزیدار دی او پکې جانمازونه هم خواره کړل او مونځ م وکړه ما خلقو ته ویل لکه زه خو داسې محسوسوم لکه چې زه چارسدې ته راغلی یم
داسې خپل خلق محسوسوم او داسې ملک محسوسوم لکه چې دا د کافرو ملک نه دی. خو مسلمان ته ډېر د قدر په نظر ګوري. هغې وی مسلمان نه، انسان ته د قدر په نظر دا خلک ګوري. نو په لار کې بیا د ماښام منځ او بیا چې کم دی کې زما دا میزبان او چا چې بللو هغې ته هنیو وایي. دا یوه نیمه ګنټه د ټوکیو د جاپان د ایرپورټ نه دې ته مزل دی. نو هلته لاړو هنیو ته. دا یو صوبه ده، د هغې سایتاما نوم دی، د هغه صوبې سایتاما صوبه. په هغې کې د هنیو ځان له ښار دی. نو هلته لاړو. نو هغې وی چې خلک په جومات کې ستا ټول انتظار کوي. نو هلته یو جومات دی، مسجد بلال، هلته ورسېدو. هلته مسجد بلال جومات کې چې څومره پښتانو ګیر چاپیرا، هلته خو داسې جومات نشته لکه دلته جومات دی او د کوره روزو جومات ته رادننه شه. هلته را دریو دریو څلورو څلورو کیلومترو نه، د شپږو د اتو د دولسو کیلومترو نه جومات ته خلک راځي. دا جومات د غونډ ځکه هلته خو غیر مسلم دي، کافر زیات دي، مسلمانان پکې کم دي. نو هر مسلمان خو د کور مخکې جومات نشي جوړول. نو یو جومات یو هغې ته د ګیر چاپیره لسو دولسو څلور پنځه دوه کیلومتره نه خلک راځي. او د جومات قانون څه دی؟ جومات به هلته رجسټرډ کړي. نو بعضې خلک حکومت سره پخپله رجسټرډ کړي او درخواست ورکړي چې زه دلته جومات جوړوم. حکومت اجازت ورکړي، سر روک ټوک نه کوي. چې ته وایي جومات جوړوم، ځمکه ځان لا خلاب وي، او څو شرطونه دي هغه به پوره کړي. یو شرط یې دا دی د جومات دپاره چې جومات سره به د ګاډو پارک له ځای خامخا اخلي. دا نشته چې جومات به جوړ کړو او ګاډي په لارو کې ودرېږي یا ګاډي به په سړک ودرېږي. هلته په سړک او په لاره کې ګاډي ودرېدل منع دي. دې لاره کې سوال نه پیدا کیږي چې څوک ګاډي ودرېږي. دا زموږ جرنیلی سړک دی، د تنګي نه چار صدې پورې د دې سړک په غاړه ګاډي ودرول بالکل منع دي، نشي ودرولی. که یو سړی وي زه خو له دوکان نه سودا کوم ګاډي ودروم، دا هم جرم دی. او که ګاډي درته خراب شو یا څه ډېر ضروري کاری، نو ګاډي به ودرې، ډبل اشارې به ولګې، ډرایور به پکې ناست دی. ډبل اشارې دې نه لګولې نو تا جرم دی. ډرایور ته پوښو فوري جرمانه کوي. جرمانه هم لګ نه ده، دا هم نه ده چې دوه سوه به د جرمانه کې یا زر به د جرمانه کې یا پنځه سوه به د جرمانه کې. او یا به پولیس ته ووایه چې یاره مړه خیر دی او معافي وکاو نشته. نه نه نه، هلته بیا جرمانه ښه مضبوطه جرمانه ده. که په پنځوس زره کې ووالی او که په دوه لکه کې جرمانه کړې او که په پنځه لکه کې جرمانه کړې او که په شل لکه کې جرمانه کړې او که په لیسنس کې د لټ ټک درکو شپږ ټکه ادار چا په لیسنس کې، نو چې یو ټکې د نه وو نو لیسنس ته کمزورې شو. خلک ډېر احتیاط کوي. سړکونو لارو کې سوال نه پیدا کیږي. د خپل کور مخې ته د دروازې مخې ته چې کوم تازان د کوره غشتې دي هلته به دریو څلورو ګاډو ځای وي، هلته به ګاډې ودرې. د خپل کور مخې ته په سړک د پاسه هم ګاډې ودرول قانونا جرم دی، څوک نشي ودرولی. دلته خو صاحب په پېښور ښار کې او په چارسده کې او په سړک کې ښه مزېدار یو ګاډی د یو طرف نه ودرې نو بل وسره د بل طرف نه ودرې، نو په میاس کې به ته بوزې لوی لین به ولګې او شپونګي به وی او لار به بندې ابا ناستې ډرایور په ګاډي کې موبایل باندې به خبرې کوي او یا به ډرایور کوشوي ګپ شپ په لګي. کله دوه ګاډي یو بل سره ډرایوران ودرېږي په سړک او ګپ شپ لګي په ولاړه اخوا یو خام لین ولاړې او بل خام لین روانې. مسلمان قدر دلته نشته او کارن دی پسې دلته وو او یا دی ورته وي چې روره مال الله راکه خوښه کنه، نو بوتاړ به وایي داسې بس پې مې ووایي چې ته مال دارن ولې راکې او صبر وکړه کنه او په تا ستل وار دو ست تاریخ دې دا قصې پسې دلته نشته. بالکل نشته. روډ به مکمل کولوي. نو جومات له چې زه اخلي نو شرط به در باندې لګی چې څونه خلک به دې جومات ته راځي. دا د څونه خلکو ځای دی ګیر چاپیره، څونه مسلمانان به راځي اندازه به ولګی. نو د هر مسلمان سره خو یو یو ګاډی په کار دی. نو په کار پارکینګ به خامخا اخلي. دې د کار پارکینګ نه جومات بنی چې لاره بند نه شي. بلکې یو ځای ته د لاړم
بل جمع بداغی بیان در تو کم غد روس تا سرحدات و سرنیز دیدو دا دوسری عالمی دا تیسری جنگ عظیم کش تیم پک والا لداغی لمن ورد ال تک جمعات سر دیلوی گراؤنڈو دیلوی گراؤنڈ میں دا با سرکاری زیبی یا دا لو بو زیبی اغیبی نا دا دی جمعات لمن کار پار کنگا غش تیرے که دل تا گاڑی ودریگی که جاتا تکلیف نی الکه دومره لویزه وینا شیخ صاحب دا نه دی دا مخامخ د سړک نه پورې غاړه چې کم ګراوند ته ښکاری دا مونږ جمعات د کار پارک نه غشته جمعات برکوټي وی خدا گاډو دو درولو زیبو سره په دو کانال او په کانال کې او په جیرب کې او په دو په دریو په سلورو جیربو کې دا گاډو دو درولو زیب او هغه دې دا گاډو دو درولو کې به کرخه جوړی کړي هغه کې به ځای گاډو شو درولو چې ګاډي وردن نه کې په خپل کرخه کې میدان نه ودرې هغه نه بار نشو درولې زه حیران شوم چې هغه کار پارکینګ کې مې ګاډي ولې دل کنه ما وی خدای دا تربیت چا ورکړي دا وړو ګاډو ځان لزه ای کې وړو درې دا ګاډو ځان لزه او چې دا ګل کار هغه دا دیوال مزه په کې خوت کنه یره بلا مبالغه به ویمه نو ان شاء الله چې دا یو ګاډي مخه کو نه بده یو بل رستونی دا سه پلې نه ودرولې ار وخت چې سو ګاډي وباسي نو خکیشي دا نشته چې د ما مخه ته ګاډي ولار دي لار بند ده یا د ما شاته ګاډي ولار لار بند ده هیڅ پروا نشته ګاډي ودروا چې ابي پکې پرې ده دا یره نشته مانه بسو ګاډي و تختای ډرایور به پکې کینو ما ولې ګاډي سو کو نه تختای یا په ګاډي ته بجرنده و ما او یا پکې چور بټنو لګوم چې مانه سو غل غلو نه کی ولې دلته مونږ یریږو چې غلا سو کو نه کې سو کا مسلمان دا مسلمانانو ملک دی یریگو ال تا کافر ملک دی یره نشتا دا یره نشتا چی مانا بغلال گاڑی سو کو تختای خمزه دار کار پارکنگ که بگاڑی ولاڑی او بار بگاڑی نی پا سڑک سڑک باده دی گاڑی رو پولیس فوراً پا مند را دی دو منٹا کی پولیس را رسی گی ولی پا سڑک گاڑی ولاڑ دی با هر کیف چیزال تاورا سیدم خلق دیکھ زیاد را غلیو آغا مسجد بلال مخی تے دم استقبال ہوگا پکی پاکستانیان پکی بنگلہ دیش والا پکی دے انڈیا مسلمان پکی دے نور ملکونو گڑ ور التخو ارسو گی چو سمر مسلمانان زمین اوری دلیو التا دما دا بیانون خلق ہوئی نو پا آغی دا خلق ما پیجنی نو امر آغیلیو چا دا دورو نتا پوسم کرو سوک راج دا ممیل مرازی نو ملاقات لخلق راگلیو او جمعات سرسی جمعات سر بدا خطیب سے امام صاحب کوٹا میں جمعات کے بدن نہ غسل خانے او دا چار ادام زینب میں او جمعات سر بدا خطیب او دا امام کور میں دغا جمعات کے دا کم مسجد بلال دے زمارنو دا جمعات دا لوے جمعات تے لوے جمعات او دا گنو دا غچ دینو دا گاڑو پارک ور سر دے او گمان داده چه دا دی رقبه سمره دا دا دریو کانالو کنی دا جمعان دریو کانالو او اغیس مدمخ که دا پاکستان دا صرف زمک آبادی نا دا پاکستان پا یو کرولو شپیتل گروپه باندی دا غشته دی دا سی میرق اندی دی که غشته دی شهر دی خود شهر نبار دا سی سلک پا غاڑ خمدی دار دی که غشته دی شپیتو مرلو که یو کروڑ شپیتے لکا ہنیو ورتا وی دا جماعت دی دا خطیب سے باقیدہ کور دا اگر کمرہ باترومون دا پکی دی او خشتہ جماعت لوڈ سپیکر پکی لگی دلے دی حال تا خود جاپانی دی جو لوڈ سپیکر دی دا جاپان جوڑی لوڈ سپیکر دی خی علام زیدار دی دنم آواز زی او بارم زی دا پابندی سن چی تا بانگوی او بار بده آواز نزی نخب با قیده بار ستا تقریر و ریدیشی ستا آواز بار زی بار قرونو که دانشتا چی دخو غیر مستم ملکا او تا مسلمانی ما دا خوب ولی و باسه او بانگی در نوائی او تا تقریر پا جماعت که او بار منتا تکلیف ده نا دا مسلمان دا انسان او دا اسلام احترام ده پا خلقو قدر و عزت ده پا کی نور خو ما جال شته چې په ګوند کې ما شومان شروع کی الته داسې کورونه نه چې لکه زمون د کورونو چار دیواره ته کې چا پیره ته نه الته کې بس چې و کور داسې وای چې لاندې به یو کمره یا دوه کمرې کور وای بس یو برکوټه کمره یو بغټ حالي بس
ورسره به وړه غوندې بورچی خانه وي ورسره به غسل خانه وي ورسره به پوړی وي بره به په دغسې دوه کمرې بورچی خانه او باتروم وي او مخې ته به د دریو څلورو ګاډو ځای خامخی بس ورکوټه غوندې لږ داسې د یو څلورو پنځو ګټو صحن ورسره یعنی چاردیواري نشته خلق خو کې ستر نشته او خلق په بد نظر چاته ګوریم نه اگه که دا کور ندی بس گاڑی تو خیجی یو خواب الخوانه گوری او چه واپس راشی بس کوٹی تننو زی یو خواب الخوانه گوری دا کورنو چار دیواره نشتا بدا بوٹی بوٹی کرده دی چار دیواره او که زمون پاکستانیان سوکتلی دی او اگه خپل حیا دا وجه نا دا کورن دیوال تو کرده دی نو خپل دیوال تو کرده لیکن جاپانیان دیوالو نا نتاوی بدا که کوٹو که شور پکی نشتا دا ما شمان دا سی پی کڑی کنا که دوی نه چنگ کئی نه چون کئی پکوٹا کے دن نیلو یئی قوک نشی کولے چی کم معشوم شورو کا نو گاونڈی فوراں پولیس تا ٹیلی فون کئی جدے کون معشوم شور کئی ماتا تکلیف تے اب اپا منڈا را جیتا تا معشوم علی شور کئی سچل کہتے ہوئے نا جوڑے ہوئے ڈاٹر دوئے نا بود سچل شوئے معشوم والے جاری من تا وجہ آیا سچل شوئے یہ رجیتا ہوگی دے روڑے ہوئے نمار کے یہ رجیتا لوگ پسی جاری پارتا ہوئے نا بود بلی جاری یره جیدا سشیق والی ولا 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 یره جیدا بارتل والی بوته یره دا کور تنگ شوی دی بار بوته کله جلا ولا جلا بالکل بند ده ته بب سوی و ته ماشوم ته دمو ماشومان ولی جاری دا یا جاری چې موټر گی والی ورته ولا ولا یا دا جاری چې ما کور نه بار بوزا او زه کور تنگ شوی نه بوزا بار ته تاسو ته کلیف دی یا دا دې په خېټه درد خېټه درد بو زما ټلیفون وک دوه منټه کې به امبولانس را رسې ماشوم بدن والی بو بده خبره خلاص ولي یاري ماشوم نو یو ځای کې یو پارک کې ماشومان ډېر چنګ چنګ او شورې جوړ کړل هلته مې دا ولي وې دا غریبانان یو وخت په کور کې دنه خېټه پړسېدلې دي جړا نشتا چې غې نشتا شور نشتا نو دا د خالی توارې بار دې پر تر وباسینو دی خپل بڑا سو باش دا ماشومان شورم کوي او چغې مو یو ډنډې مو باسي دلته کې څومره شور کوي کوي با ماشومې داسې بلد کړې ده چې هغه چون نشي کولې هغه پینګ نشي کولې مې مونږ خو جرور کور تر دن نشو نو پنګ یا کومو پینګار لوی مصیبت جوړ دی یو دې نه ماشوم پینګار کوي بل ماشوم پینګار کوي نه دې مور ډوډې پخولې شي نه چه پخولې شي پینګ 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 او د شپې ټول ورځ پینګ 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 او دا دانشتا دا ماشومان دا شي نشتا مجال شتا چې پټې نه ماشوم هغه دې بے ځای متیازم کی تربیته ولا ورکړي دا کسی په سینې نشته په جاپان کې قسم په خدای کې ما د دغه حالات او تکتل نو ما ته بزر د رسول الله مبارک زمانه را یاد شي دې ته زه حیران یم دا زما د خپل مبارک پیغمبر د رسول الله صلی الله علیه وسلم اخلاق دی دا ماشومان ته حضور پاک دا اخلاق خود دی ماشوم وال نشته په شریعت کې ماشول مال شتا دبول خو چې وو کالو ته ورسی او کې نشه والے چې لاسو تاور سي مون نه کوي نو بیا ډب ور کول شي لاسو تاور سي مون نه کوي نو ډب ور کول شي لاسو نه مخ کې ماشوم نشه والے زمون خود ته پس کولونو کې لاس او نسا الاوړي او نسا وای دا نر بچیا او زمون باندې مدرسو کې مدا سيښتا باندې پیدان دي او هغه غصناک دي لري زیات یو ځل دت په دالوم نو مانی کې بر محتمم صاحب سره ناستو ما دیکھ یو طالب رامن نکلے ویراش وی اپس سیب سالی و مل یا خدا یا زد محتمیم سیب نمخ کیو ما موان روح اللہ سیب اللہ دی پا قبر انوار نادیر کی مانا مخ کیو زد آغا نمان او دل دی یو ڈاکٹر سیب و انوار گل ڈاکٹر سیب زمان پا دی اتمانزو کے دی میرا کے اغا سکار لرا گلی و ڈاکٹر سیب اغا مرا سر من نکلے چه ورلو سیبا اس طالب دے او پزمکا پروت تے او غرار کئی او دخلین زگون روان دی بے ہوش ہے او چې کمی استاد دے نو اپ استر بولون دے لون قاری سے او غٹ دا دے پخوا بے پیدا وگی نا ٹاکو لے دا کٹ دا بازو پشان غٹ کو تک و سارا دے اگر لاس کی نیولے دے اگر کو تک او دا پیس سے دا سے ٹالے ہوئی دا سے ہوئی میں پیس سے سلی دے والے دے وی ما بھی کب شو دا پیشو و دا خدای بندا
تاوی کب شو ده نو پیشو لسو ده سه برخ لرگی را برگی نو سپ لرگی او چه سکلیو نو چه غرس شو نو ده طالب سر پی لگی دره دب ده خاص ده مازیگر پی والی نو طالب غریب بیوش پروتو بجل جانو بالا خدا وقا می دقه سه بری کوتا کچه سکلی او تاوی چی پیشو انگلی ده او میاخ که بری پیغا بیزو انگلی وایلی طالب ده خدا کو زلی ونیم ما له وی خدا او کا دا را پسې خدای دې خلق په غور راکې چې هغه سره دې تعلق ته خدای دې له ونکړه مې کوتک بری اوچت کړو ته به دا پښومړې او میاس کې به دې په مغه بي زوټه وایلي بیا ما پسې را منډ وای چې مولوی صاحب هغه بشیر جان خدا موږ لور ملکل او دې به ما ته سپته لګي او کشه او کنه ما ډز ورک نیوا تا تا گرو نیوا تو خو تالا خو دونا خو صدر دی که توبه و باسا تو خو توبه و باسا که تو سونا خو سناکی با هر کیف دمارون دا خواستی خوش تبی پکر علا میان دا نو دا وال دا ما شم التقط عن نشتا ما شم نشی وال پس کل که ما شم لدب نشی وال ملو که ما شم سرا محبتو که ما شم سرا والمکوا دن تران از دیکا نو التا ما شمان شور نکی کش نشی کولی شور نشی کولی نو چه کل از لارشی پارکونو تو لو بی کئی نو التا خپل بڑا صبح تی چنگ چونگ و یوسا منده و ترلی او یا پس کل کے والا خاص وقت مقرر کری دا لو بوٹو کو نو التا کے شر شور کئی لیکن پا جماعت کے چه برا لوٹ سپیکر لگی دلی دی او زد تقریر کو نو آواز سمرزی غاگم نکی چه دا خوشور دی اگی پا تقریر سکی اگی دا خدای پا نم سکی اگی پا بان سکی اگی پا بیان سکی لیکن دا اگی پا زلے کے قدر دا انسانیت پرو تغی تا پتر جدا دا مسلمانان و جماعت دے او دے وقتی بدی تقریر ہر جماعت سر لوئی گراؤن گاڑی بکی والالی خمز دارا لا جماعت ترانا نو ضرور فکر لگے دے دے نو چیزا اگا مسجد بیلال تا ورلم نو اگی التا خلق و زمان دیر عجیب استقبالو ناشنا بیا کین استو ستړي مشو شو په خیر علیو شو او تعارفونو شو دا سوکته دا سوکته دا سوکته دا سوکته نو سم مختصر دو سلور خبرې په خیر علیو شوې زما یو سو خبرې وې امي مو سره وکړلې او بیا دا ارشاد خان کوټه لار بار بار ذکر آیا دیږي زمارو کدي په لوټ سپیکر وې دنیا ته پته ده اغز خالص زما د وجه ما ته وی زما دا روړ دل ته بل روړ د شمشاد خان الله دی ولا خیر ورکی وی دی روړ را ته وی زما بل کورو وی دی وی چې خدای زول کور ته شیخ صاحب راځي نو وی خالص تا د برکت نه ملای نه وی کور غشته د باندې برکت وی زول کور ته ما نه را بوتل خالص زما دا برکت او به اغلاند پورشن زما دا وجه خالی کړي کور والا ما شومان هغه برخه جوړي او زما د پاره اعلان دي دواړه کمرې خالی کړې وي چې طالب مېلمانه راځي واقعي مېلمانه به سارم راتل ماسخوتن به راتل چې زه به هلته وم دی ما ته بالکل فری خالی کړ بلکې دا څه کې ما ته مخکې نه ویلي ما ته په ویډیو باندې فوټو را لېږلې وی شیخ صاحب نوې ګاډۍ مې ستا د پاره اغوستې بالکل نوې ګاډۍ چې ته راشې چې په نوې ګاډۍ کې ګرځې زه غریب سړی ما زه مسکین فقیر کمزورې مولا بلکې مولا نه مې او طالب یې ما ما سره دونه مینه یو سړی وو کې زما نه یېریږي زه الله نه سوال کوم چې خدایه کومو خلکو زما هلته قدر وکړو بالخصوص ارشاد خان سره د بچو الله په دواړه جهانه خوشاله دونه باندې عزت راکړه مومن قوم چې هلته ماله کوم عزت راکړه مومن قوم نشه ویلې دلته دلته خو زموږ ګاونډیان دي زموږ وروڼه دي خو چې هلته ماله کوم عزت راکړه زره ته نشه ویلې هلته مو ښه مزیدار شپه وکړله او استر هم ډیر زیات ځکه دا جذب ډیر اوږد سفر دی نو بیا سحر پاسېدو ملاقاتونه وشو مېلمانه راغلل نو بیا دا هغه رور دی هغه په هسپتال کې داخل و نو ما ته وي زما د رور تپوس په وکړو هسپتال به م وویلې د هغه غري خپه ماته وه نو بیا لاړو هسپتال هسپتال عجیبه دی صاحب زما وی کاش که زمونږ پاکستان کې داسې وې څه خبره سالور پینزه چه تا غط اسپتال پا هر شهر که دا جاپان اسپتال هر شهر که دا جاپان او دا جمعه روزده دا زیارت پا ذرا سیده جم دا جمعه روزده هر شهر که اسپتال بلکه هر شهر سکه
په ار 12 کیلومتر کې یو اسپیټال خو مضبوط اسپیټال درې چته او سلور چته اسپیټال وټ اسپیټال سره خوا کې لوی کار پارکینګ دا نه ته چې الته گاډي درو الته دروا ګټ کار پارکینګ لوی او لا ناشنا شي مې بلولید یو کار پارکینګ کې مې ولیدل چې مونږ گاډي درو نو بره شیشې لګیدلې دا سولر شیشې ته دا بجلی شیشې جوړېږي بجلی والا شیشې دا شیشې لګیدلې مې جاپانیانو کمال وکړ لاندې گاډي درېږي بره په چت د سپیلو نه دی د تانبې نه دی د اوسپنې نه دی د لنټر نه دی د شیشو چت دی هغې نه بجلی جوړېږي هغې نه لګیا ده بجلی جوړېږي ټوس ټور ته بجلی روانه او ټول برابر دغه ته بجلی روانه ده اسپتال ته مشکل هم نشته ده من خو په خدای مونږ چل نه راځي زمون ملک ما ته چا سار وی پلان کیږي کې تیل د دنیا راوتی دي او حکومت د دیوال توکړې دي سو کالو شو د قصې غزې پروت دي سپې او بل سوی التا سیبا گیس ته ما ته وی پله کې مروت کې گیس راوته دي وی د زمه کې نه گیس راوته چې تیلې ورته کې ماچس ورته کې بلې وره گیس پزما کې پروت ته نو سپې دلته وی نواز شریف راغې او لا شاباز شریف راغې او لا بلاول صاحب راغې او لا عمران صاحب راغې او لا ټول قوم په دغه غم مبتلا دی نن پلان کې لیډر او سبا پلان کې لیډر او نن پلان کې لیډر او سبا پلان کې لیډر ټول قوم په دې مبتلا دی د ملک چا سره سوچ دي چې دا بل طرف وي داسې بے ځایه په دې ګیس د مکه نه راوځي فوراً محفوظ کړي بے ځایه پتر وته لګي چې دلته تیل دي فټافټ باغ تیلو باندې برموي او بس یو خلکو ته ورکړي نو ما په ملک تیل شته پراته دي د روخکو سره بندوبست نشته سره ګیس ته دنیا پروت ته د روخکو سره بندوبست نشته چې کوم انجینران دي او کوم افسران دي او کوم سیاستدانان دي هغه پورسو ته ډډې والی دي او بس په مزو سر دي سره نشته حیران شوم چې خدایا دغه ملک په ټول جاپان کې د ټریفک سپای نشته ټریفک سپای او خلک سم دوک روان دي دلته راشو ګور څوک یو دی ګاډیو دی څوک یې په چوک یو دی خامخا به د ټریفک پولیس په ولاړ نو چې اسپتال ته لاړم صاحب من نو اسپتال کې بیا سو غټ اسپتال هلته کې چې کومه صفائی وه او هو او ویزیټرس چې دا کوم د مریض د تپوس ته راځي هغوی ځان له کورسۍ لګېدلې دا نشته چې په اسپتال کې بته یو واټ کې په ښځو په میاشت کې ورننه وځي سوال نه پیدا کېږي دلته خو ګایني واټ دی د ښځو د زنانو واټ دی د زنانو د ماشومانو د کېدو واټ دی او دا پردي لکان په دې میاشت کې پکې ګرځي راځي نو زه خو خپلې ښځې نه راغلی یم زه خپلې مور نه راغلی یم زه خپلې لور نه راغلی یم د سړو ښځو په دې میاشت کې ورننه هلکه لوپټو کې ښځې دي بېجابه ښځې دي د خدای ظالمه څه ظلم کې غږ هم څوک نشي کولی مجال خوشته چې هسپتال کې ځان له کورسۍ دلته بکې اغالک یا جینے جو اپانے بدل راشی سنگ راغل زمان مریض دے غصر ملاقات کو مونگ ورلو او مونگ دا اغی رور دا اجی سیب دا رور ملاقات کو نو چه ملاقات لمونگ ورلو نو اغا جینے و جاپانے اغر علمال اخو نرات لخو دمان مرگر و جاپانی ورطلا وی سکوے وی مونگ دا فلان کی ملاقات دا راغلی اجازت نشتی بیا وته ډیر وی چې دا میلم پاکستان نه راغلی دی دی به یوازې ورشي ملاقات به وکړي بیا وی خدا مشر ډاکټر سره خبره کوم مشر ډاکټر لا غجینه وراله بیا رااله وی اجازت نشته ولې اجازت نشته وی اسې نه تاسو نه هغه مریض ته بیماری نه لګي نشته اجازت چې مریض دې اسپتال ته یوړو اسپتال پېښو مریض پېښا هغه به باقاعده ډوډۍ ورکړي اسپتال چېبم ورکي او بابم ورکي ته دې بیغه مایا غریب په ورزش هم کوي یا ولک به دوګي نه نيسي او د اسپتال په واټ مخه ته به ګرځي ورزش په کوي ستانه به خیال ساتي غریب ولا بم وروړي غریب ولا اخبار هم وروړي غریب ولا دارو هم وروړي غریب ولا انجکشن هم دا نيته چې مریض مې داخل کو چې غریب وای نه نه په سر د پاسه و نرس ولاړي انجکشن براتا وای گولے بدل ٹیم پر ٹیم بدل گولے در کئی دلتا سے دی
دلته خو چې اسپتال ته ورشي او دارو د ته ولیکي نو چې لږ دارو دی لګي نو پنځه ډبې به راته ولیکي او باقي پاتې شي چې نم لګي نو به راته لیکي دا نشته ډاکټر ګوړیا دارو لیکل نشته چې تاته لیکلو کې اتر راوړه ای پېښه وکړې پېښه هغې به ډاکټر دارو به ورکوي صفایه انتظام ماشاءالله دا اسپتال بالکل موږ ته اجازت رانه کړه ډېر هم ورته وې اصغر صاحب وو د هغې د ورور نوم اصغر و بیمار د خپې ماته شوې وو الله دې جوړ کړي اجازت رانه کړه او بیا چې اجازت یې رانه کړه خبرې چې زمونږ یې څونه قدر وکړو چې دا خفه نه شي هغه جینۍ راغله نو موږ لفټ کې ختلي وو بره درېمو که څلور چپ څلورم چت وو نو دا هغه لفټ هغه بټن یې وواله نو موږ یې په عزت لفټ وخېجولو نو موږ ته داسې ټیټه شوې دا د هغوی سلام دی چې تاسو خفه نه شي داسې قدر کوي ماشوم چې دې ناجوړه شو په ټېلیفون کوه په دوه منټه کې به ایمبولنس را رسېږي او تا نه به وایي بس ځه تا مریض سره کور والا پرېږدي نه بالکل اول ته د خلکو دا ذهن دی چې هغوی ښه پوره کوشش کوي دونه کوشش کوي که په دې اسپتال کې د تورنځو مثلا په اسپتال کې د دې مریض علاج ګران دی چار سدی ته به وړي ته پېشته به غم اوسه موټر ګاډي به ولاړې او که چار سده کې نه کېږي او دا مرد پینډې ته رسول غواړي او دا مریض په لاره خطا خرابیږي نو هلیکاپټر کې رسۍ خو رسۍ به انسان دونه قدر دلته څه دي چې هلته چار سدې ته لاړ شي دا پېښور ته رسوه ټیک ټاک دلته علاج کېږي پېښور ته رسوه ځان خلاصی نو چې پېښور ته رسې نو لار کې مړ شي داسې مې دلته لیدلې دي چې په سرکاري ایمبولنس کې واچوي شاب سرکاری بونس کے واچہ وجد دا اکسیجن لگی سرکاری بونس والا ڈرائیور تو اکسیجن خوب دے کے خلاص سے نشتا ما گمان کے مریض مرش پروا نشتا ولی تاسو تا پتہ نہ رکھ پکے گئے ما کہ تاسو دا مریضانو اپریشن اکڑی دی ہاں ایو مریض دے اپریشن کو نو بیا داڑو نو چے بو ایت ایکس رے والا او ہو پدے کے خود من نہ تولیہ پاتے شے دا شوی دی دا شوی دی ستا په خبر کې شوی دی دا راته غپ نه لګو من را دلته په ما تولیه پاتې شوی دی نو چې تولیه ته وست دوباره اوس پړد واره او بیا را وست نو بیا وی چې مریض خو بیا دړکای خنه شو نو چې بیا بو تا ور ترسون دی کو وې دا خو چې مونږ تولیه ته را وست نو قین چی پکې پاتې شو نو چې پدریم زلې په مریض پسې خېټه وشتل نو مریض ته لاړ مړ شو دا حقیقت ته ته دا د هغې زمانې د پېښور چې کوم میر و دا هغه میر رور دی او که زوی سره دا لوبه شوې ده موتا وته سې دا زمونږ حال یو مریض دی ګردس پړ دی و ګردا وی دلې دی دړ نو صاحب من ګوردې اپرېشن یې والا وکړ یو خوا کې بل هغه لیم د ګردې اپرېشن وکړ مریضانه واټ ته بوتل هغه وی زما خو په ګردا بیا دړ دی وی قتل اوه هو دا خو موږ نه غلطي وشوا د ده خو ګسه ګرده کې کاڼې موږ خو له ده ښه اپرېشن کړی نو دې هم غرق کړ اکسرې بدلې شوې وې او بل هم غرق کړ دا د ګسه ګردې والا او ناجوړې ښې وه دا هغه بلې ښې والا ناجوړې ګسه وه دا حال دی زمونږ لاس ورکوه افسوس انسان قدر په شریعت کې دی په قرآن کې دی پیغمبر سره دی او نن په هغې غیر مسلم عمل کې مونږ په عمل نه کوو مجال شته په منډه به یې دله ځغلی ماشوم به وي ماشوم له به دونه ګوره ماشوم خو بیر د موره نه پایېږي که نه د تی ماشوم لیکن هغه ماشوم هم تانا دي مور ته وي ځه هغې پېشه او کار یې پېشه په داسې نظر به ورته ګوري لکه د خپل بچي په شان او بوډا ته په داسې نظر ګوري لکه د خپل پلار په شان دی او لک ته په داسې نظر ګوري لکه د رور او که جبه نه ورته اسپتال کې نو تا نه به نمبر والي چې د مونږ به د سره دې به تا سره خبره کوي په ټېلیفون ته به مونږ تالوې خم چې جوړ شي او ټیک شي نو کور ته به دله راولي څونه خرچه شوې ده هلته علاج ډېر ګران دی آسان نه دی په معمولي بیمار هم دا شل لکه او دېرش لکه روپۍ خرچه راځي نو تا ته به وایي مخکې راته نه وایي قصاب ڈاکٹر یہ دونا خرچہ بدے رہ دے دونا خرچہ ستا پا مریض شوا سونا سلویخ لکا سونا ورکو تے ماں سر پنشتا سونا ورکو لیش یہ رجی ضرور روپے میاش ورکو لیش ہم پولے گیا دارتا نوی جدا سلویخ لکا خستان نصیب نشی خلاص ہو لی
نه زش پن پین پین نه سو روپیه دمی آکی ور کولی هم دست خاتو کن بس تارا تن خانه باغز بی خام آسا علاج مفت دلتا دمونگوی علاج مفت ده او چی التا ورشه وی ورشه مالوچ راولا نو لگی لگی یو دغا مالوچ سو تاوی لکا لامبا یو لامبا لگی او در بانده غط کارتن روڑی یقین چی ده دغ کامپولورانو پا کورونو کی طولیانو بالختونم ده مریضانو ده کارتنو ندک دی خدای لبا ورده که بنا ورده ڈاکٹرانو تم زویم تا دما خبر اصلاحی دی ڈاکٹرانو تم زویم اے ڈاکٹرانو سیبانو دیر خپیشم ده خدمت خلق ڈاکٹر چی دم علاجو نگی نو زن درس کولیشم نمونس کولیشم نروجہ نیویشم نسبق ویلیشم پا خدای چی در ڈاکٹرین نا قیمتی پیشہ بلے نشتا دے انسان دا جن سر تعلق دے خو ڈاکٹر صاحب دا خدای دا پرزان نا قصاب میں جوڑا ہو اللہ لگو رہا دے جیب تا مگورا مرستا مگورا دا مگورا چی دا سڑی مالدار دے راشا راغلی دے خدای مالا پا گتو روستے دے اپریشن ضرورت نشتا دا خدای خاطر کا اپریشن مکوا اس دن سب آگا کارڈ دیا لگا کم کارڈ ہوتا ہوئی صحت کارڈ صحت کارڈ یا خوشی دی رو رہا تھا روخ مونگا ہوئی بہترین شی دی دا مخلوق دا فیدی دا پارا دی لیکن غلط استعمالی حکومت یا ارجا چی جوڑ کرنے دی پخصو چی جوڑ کرنے دی کہ مخلوق دا فیدہ ہو رسی زندہ بات زبردست کارے کرنے لیکن موت آتی غلط فیدہ ہے صحت کارڈ سری آگے کہ حکومت پیسے ورکی مدہ اپریشن ضرورت نہیں تو خیٹے دے لے ولی چه اسپتال پیسا ڈیرا رو بس دا زنانا معشوم پا نارمن ڈیلوری کیس تے بغیر دا اپریشن نکی گی او زنانا پا میند باندی سیری کے اتا تا ہوئی بس مرین ہو سا چلو سا روکم اپریشن ہو کم تو بے خدای چی مرین بچی کوا اپریشن ٹک تاک پی خیٹا ولو سیری چی پیسے پسی حد کار ڈیرے رو بس علیکہ ٹک پیم پا غلط ہے مسلمان سارا خدای لبور دے کے بنا ور دے قبر لبور دے کے بنا ور ظالمان پیسہ چاہ لگٹے بچو لگٹے خدا لبور دے کنا قبر لبور دے کنا بنور دے قیامت پر روز بدخ بل کلی پیغمبر مخلا ور دے کنا بنور دے اللہ تبا مہا مکے کے حکم بنا مہا مکے کے ظالم ولی دل کے یا کہتا ہے ایکس رے ضرورت نہیں تھا ولی وہ تلی کیا کہتا ہے الٹرا ساؤنڈ ضرورت نہیں تھا ولی وہ تلی کے کیا کہتا ہے ٹیسٹ ضرورت نہیں تھا ولی وہ تلی کے کیا کہتا ہے اپریشن ضرورت نہیں تھا ولی وہ تلی کے او یارو بیا دارو گان تا سے دارو دی کیا غپا دو سو دو نیم سو روپے کی گی او خک کار کی او دے وطا غا دارو لگی چی غا دا زرو او سا دا پاس ای ولی کمیشن دے پکی دا ٹول دا کتران دا کلا سعودی تا بودی پچا کر رو کلا روس تا پچا کر رو دی کلا جاپان تا و کلا یو خابل خدا سر پارا پچا کر رو دی چی تا دا ما دا کارخانی دارو لگا زور غریب نشو ظلم نکی استاپا گوان کی غریب خزہ دا غوی خرسا کرده ده غریبه فشل پیندیش دیش ذرا یتیمانان بچی ایدی یتیمانان بچی ماشومان او دا ماشوم ناجوڑ دی یا پخپل ناجوڑ دا او دا اسپتال تا در علاو مغا شل دیر در دی غنڈی والی اید یا ظالم دی یتیم وخی دی خواڑی لا تأکلو اموال الیتام ظلم سنگا دی قرآن شریف کے انما یأکلون فی بطونهم نارا چاچے دے یتیم مال اخوڑ اخپلو خیٹو کے اور اچھائی اور دا ظلم زیادتے علتہ دا شے بالکل قطعا دیتا خیراتی لاجوئے دیتا مفت لاجوئے پری لاج اسپتال صفائی اعلا دا غریب خیال دا وردش خیال دا ڈوڑے خیال دا دارو خیال کورتے دل راولی التے در نبوزی او چھ معشوم دے مور بو سر نزی پنگا پنگا بنا کئی اگوی پیش اوکارے پیش آگی بے دل سنبھالے دا سے بہت گوری لکہ دخپل بچی پر آزار بہر کے افزمارونو التے لارو منگا گا اسپتال تا اسپتال نوا بس بیارالو روٹے مو خوڑا او بیا دما خام مسجد بلال تا منزل دا جمعہ منزل بیارالو روٹائم نشانہ وہ کھڑے جمعہ روز انہوں مانزلہ لڑو اول خلق پتہ مو دیر زیاد خلق دا کما دا شپین ویڈیو میں سار بدا بیا بیان کو او خلقم پتہ مو دا گیر چا پیرا دا یواز پاکستان نا دا مختلف ملکون خلق را گلے جمعات دا سی دا خلقون کچا کچ لکو دوبرا خلق جمعات ترا گلے چا کار پارکن دکو نو زینونو باری گاڑی ادرولیو نو پولیس را لے دا بار گاڑی سکے دوبرا خلق
نو مختلف خلقونه هغې ماته بیا وایي چې ته باید په اردو کې وکړه ځکه چې دلته کې د انډین دي په اردو په پښتو نه پوهېږي بنګله دېش والا دي په پښتو نه پوهېږي کشمیر والا دي په پښتو نه پوهېږي زموږ د پنجاب او د سند خلک دی په پښتو نه پوهېږي پنجابیان نو ما هغه بیان د اردو په د جمعې بیا په اردو کې وکړه او چې څه مناسب وو ما کوشش دا هلته ما اصلاحي بیانونه وکړل چې زموږ د مسلمانانو ته مې بیان کوو نو زما مقصد دا و چې د مسلمانان یو بل سره اتفاق پیدا کړي دا مې د بیان مقصد دا ما خو دا وخت ته ګورم او دا به مې مقصد و چې دا ماشومان او جینکۍ په داسې ماحول کې دوی لیوي کړي چې دوی بربندتوب پکې رانه شي او دا مې مقصد و چې په دې ماشومانو باندې ګورې دین زده کړې قرآن پرې زده کړې او دا مې مقصد و چې هلته دوکه ونه کړې ځکه خلک دوکه نه پېژني اسلام به بدنام شي ما هغوی ته به د جاپانیانو اخلاق مې وګورې که نه دوکه کوي نه تاسو ولې کوي دروغ وای نه تاسو ولې وای دو نمبر شی په ایک نمبر خرڅی نه تاسو ولې داسې کوي ما وی اے مسلمانان خصوصا د پاکستان مسلمانان د خدای خاطر وکې د دوی د اخلاق وته وګوره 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 د دوی اخلاق وته که تاسو بد اخلاقی وکړه دروغ مو وای دوکه مو کړه او زیاتې مو کړه غلا مو کړه دوی به څه وایي وګوره ښه دی بوی دالا مسلمان دیو دا کار کئی اسلام بدنام شی اسلام بدنام اسلام دیر کل دین دی اسلام اغا دین دی چی مالا خدای خواق کلی و ردیتو لکم الاسلام دینا اسلام اغا می ودا چی دا غیر خواقا می وقا سم پا خدای کبلی تاسو تا پتا نیشتا رونو کلا اسی تاسو نیو تا پوز کم تیارا چی چانی لی دی اغا درانا پخون پویگی درانا پخون بسوک پویگی چې تیارو وي نه کېن چې تیار نه وي نو بیا به رڼا ته چا سوي او د دغه د یخنۍ په خوند هغه څوک پوهېږي چې ګرمي یې لیدي نو تاسو کفر نه دی لیدلی خدای درته مخه آیا ما لیدلی دی نو چې کفر دی ولیدي نو تا ته به د ایمان خوند معلوم شي چې ایمان کې څونه خوند دی په خدای چې ایمان ډېره خوږه میوه ده قصب په خدای چې ایمان ډیره پاک او خشته سوتره رڼا ده او دا ایمان ستا د الله سره او د خپل رب سره تعلق جوړی هغوی نه مني خدای الله اکبر هغوی نه مني پیغمبر هغوی شرک کوي بعضې ګوتم بد او دا نور شریکان بوتانو ته سجدې کوي نو چې ما به ولیدل که نه نو دقه ځای به زما یو ټک وکړ ما وی ربه دا لګیا دي بوت ته سجدې کوي بوتا په جاپان کې اولوی مندر نن نن شپک شپک نیم سو او سو کال مخکې دا مندر جوړ شوی هغه مندر ته لاړ مې دا ګورم یاره چې غیله جاپان حکومت کم عزت ورکړې دا غیر نه ګیر چا پیر پس په شلګونو ملکه اونې دیو دغه دی دا ځنګل دی او داسې اونې دی چې هغه د پښتنو خبره مرغیم پکې په منډه نشي تې داسې اونې دی ګونجا اونې دی سړکونه دي پکې ونې دي او ځنګل دی ډېر لوی ځنګل دی ګیر چاپیره او دا مندر د هندوانو دا د هغې په منځ کې دی او دنیا ور روانې سیله نو ما د ګورو که نه د مندر له ورځو څه کوو نو چې ورلو هغه مندر له که نه یقین په خدای وکړه ناشنا مندر بوتان دی پکې دننه نو دا بوت پرس او مشرکان برالل نو په ځمکه به سر ښکته که نه بوتانو ته به سجده وکړه نو ما به وی د خوشاله نه ما وی یا الله شکر دی چې زه مشرک نه یم او زه موحد مسلمان یم یا الله مانا زما دا تندې دا به په دې خوره بت ته نه لګي دا به هغه ذات ته لګېږي چې د دې تندې خالق او مالک دی تاسو چې په دې جمعه کې او سار کې په ځمکه سجده لګوئ وایي چا ته یې کوئ هغې ذات ته به لګي چې کوم زما خالق دی اغه ذات ته بلګی چې چا مال ډوډۍ را کړې اغه ذات ته بلګی چې چا مال روزي را کړې اغه ذات ته بلګی چې زما عزت او زما ذلت دا په لاس کې کافر ته باندې لګي نغې چا ته لګي مخلوق ته بوتانو ته الکه دا خو تاسو په خپل لاس تر شلې دي نو یو لک مې پکې رونه و داسې نوجوان لکو مې بچې دلته راشه نو ما سره د ارشاد خان زیو عثمان هغه ته مې له راشه بچې دته یو څو خبرې کوو دعوت ورکوو که خدای مسلمان کړي مې دا سجده ری چاته ولګوله
هغه تمیشه به ترجمه نه کوه دی بوت ته دی ولګون دا بوت د ځان نه مچ شړلې شي نه دا ماشی شړلې شي نه نو تا نه به ضرر کم زینه لرګي دا ځان ته خیر رسول شي نه نو تا ته به څه خیر ورسي نو چې کوم په خپلو لاسو تراشلې دي او پوز او سترګې ولا جوړې کړې دي ما هغې ته رام رام کوې هغې نه غواړې ته خو تېښې لاس په خوځولې شي ته خو تېښې دا نه مچ شړلې شي اخو دا نه مچ نشي چړلې قرآن شریف کې الله فرمایي نو تا هغې ته سجدې کوې هغې نه غواړې دا څه کوې تاسو اگر تمہیں سیب نصیحت شروع کو اللہ یو دے خالق تمام دے اگر ذات چا چا پیدا کرنے ندی مخلوق اگر پیدا کرنے دے دا خطا سو پخ پل اللہ سترا شلی دے اگر ذات خالق دا خیر و دا شر دے پنی مشپم زا اگر ذات تا چگا و ما ترا رسی گی اگر ذات چا ما تا مصیبت رسی گی و دا ور تا چگا و ام دا مانا مصیبت ختمولی شی دا اگر دا طاقت شتا اگر تمہیں نصیحت شروع کو اگر غریب پیش ہوئے ما وسره لګیو ما لګیو ما لګیو ما لګیو ما وته خیر دې لټه وګوره اسلام وګوره یاره قریب چې خدای راس الک مسلمان کړي بالکل زما خبره غور سره وره دي او خ خیرات او خخه او خبره وره دي او په ځړ کې بل مرګره پوي شو چې الک قران بل خوازي هغه وته आवाज وکړي دل ترا شرا ش ملک پرېګې دراتا واغره نه په مخه کې بوي بوتانو ته لګیا دي سجدې کوي نو د ایمان په خون به دغه ځای کې پیش د حضور پاک لچې دل کړی دی او د مکه مشرکانو ته تقریرونه کړی دي او ته یا ایها الناس قولوا لا اله الا الله دا کلمه وایي چې معبود بر حق صرف الله دی الله شریک نه لري دقه زمون ایمان دی ټول وایي الحمدلله شکر الحمدلله کزه روجه نیسم دقه ذات لې نیسم کزه حج کوم دقه ذات لې کوم کزه عمره کوم دقه ذات لې کوم کزه چاله دوه روپیه صدقه خیرات پر کوم ته ورکه دقه ذات لې کوم کزه ټیټی کوم رکو کوم دقه ذات لې کوم بوته نه کوم او کزه سر پز مکه لګوم او د شپې په تیاره کې او دروازه پر نا کې چغه وا موصلګې و ام چاته و ام دقه ذات دا زما خالق ته زما مالک ته زما رب دې پما مهربان دې ډېر زیات مهربان نو الته بت دې ایمان په خوان باندې پېښې زمارو بهر کې خو اغه ته به مې وې مې د خدای بندگانو که تاسو غلطي کوي وې د مسلمان دې اسلام د سر بدنامي او دویم د سر خپل ملک بدنامي او تلا مس پاکستان او پاکستاني دې دا غلطي کوي نو زمام ملک پاکستان پر خپل ملک دې زمام ملک خو خپل ملک بل شته دینا نما په ملک کې چې کوم وبدا بل جاپان ډېر اباده خو به تر خدا هغه سه فصل مکه نه کوي چې دلته کې مال چې کوم ابو هوا خدای را کړی دي مال وبرا کړی دي مال هوا خدای را کړی دي مال ډېر خولي مال خدای را کړی بچا خان دې خدای پاک وبخي دې سيزو جمعات کې تقریر کومه ته ورې دي لري وې زمون د بل نه خو په دنیا کړی دي بچا خان خو دنیا دی دیوا وی زمون د ملک نه خشت مل او مالا مال ملک او مال دار ملک بل نشتا هغه هغه وخت کې ویلو وی دنیا بین خطه دا ملک نه تشیږي نو خټک دی کړه اوس تشرو اوس تر تشرو اوس داسې په اون خطل چې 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 د اوس اوس ایو کارو کنه مخ کې به خلکو د خمبه د خلینا دانه راغشته اوس په کې لاندې سوري استری ار یو رازی او اولل کای د ملکنا ملک تباہ و برباد او غر کې دا نه ګوري چې دا غریبانا دا شي زونه کم دې ته رسېږي زمالا خدای مشتا ربم شتا ان شاء الله مملا به روزی مغرا کوي عزت به مغرا کوي دا الله نه بتما کوم د دې زده موجوده بوتان نه تمه نه کوم د دې توانیتو بهر کې زمانو نو د ایمان په قدر نو ما به وي ته د یو د سر ملک بدنامیږي دا نه وایي چې لکه بشیر جان دا کار وکړه څه وایي ته لا مسلمان دا کار دی دا نه وایي چې بشیر جان دوکا وکړه وایي ته لا مسلمان دا دوکا دی وکړه ته لا پاکستانی نو ملک د سر بدنامیږي او اسلام بدنامیږي نو د ملک او د اسلام د خاطر به نه کوي دا ته مې دا تقریر کړه بیان مې وکړه اوګد بیان مې وکړه ټول خلکو ته او بیا اردو کی او بیا دا مانزنه پس زمونږ دوست حاجی بشیر صاحب اگر آره ما ته ویچیرا یو دو پولیس والا دی یو پکې مشر دی سوکو انسپکټر دی او کړي جی دی او کار سوک دی یو بل دی پس پینا جامه کې
تا سره ملاقات کول وړه را پرې د مېرا دنه را ل جمعه ډېر په عزت ما ته درې د سرونه ښه تکړه وی دا ګاډي په دې روډ ودرې دل دوی زر را ل چې دا څه چل دي پر روډ ګاډي ودرې دل بیا و پتا و لگه دل که دا سوک مهن مرا غلی ده او غلی دا خلق را غلی تقریر دا پارا دا دون دنیا ولی را غلی ده بیا دا ما دیر عزت و کاغی پولیس والا دیر قدر او بیا ما تاوی چه منگ روزا ار جمعه دل در جمعه منزی خلق دیری دوست پایان را دی یا ولستی می دولست را شی دل تا ولالی که سروانی و نشی او چه منزو شنو بیازی دا دا حفاظت تا پارا او تا ما دیر عزت و کاغی او ما ته ډیر د قدر په نظر وکتل او بیا اجازه ته وختل او بیا لاړ ما خامې بیا په هغه جمعه کې مال بیانې خوړې وی ما خام به زنانو ته بیان کې مستورات چې څومره دلته پښتانه دي په دې حالیو کې په دغه شهر کې نور شهرونو کې نه زنانه ټولې راغونډو کې هغوی ته تقریر وکړي مې ډېره ښه نو یو کور کې ټولې زنانه راغونډې کړې او سړی راغونډ شو او بیا ماته وی چې په پښتو کې به کې بیان ځکه چې دا زنانه په اردو پوهیږي نه دا زموږ د مومن قوم او داسې نور ښځې دي نو هغه په پښتو نه پوهیږي نو هغلته بیا هغه اردو والا وی چې موږ په اردو په پښتو نه پوهیږو نو هغې له ترجمان کېناست نو هغې ته مې بیا زنانو ته تقریر وکړو د زنانو د حیا مطالق او سړو ته مې وایې مېره د زنانو ګورې خیال ساتئ دا غریبانان د خپل ملک نه دلته جاپان ته تاسو راغلي دي او په کوډه په کورونو کې بندې ناستې دي د دې په قدر کوي عزت کوي نو ما د زنانو متعلق بیان وکړ نه مرګرو وي زنانه دې را باندې را سورې کړې وي داسې تقریر دې وکړه چې هغه دې را باندې را مستې کړې مې د خیر دې ګزاره ورسره کوي ماښام ماسخوتن زمارونو بس اخیری یو خبره کومه نو باقي نورې خبرې به انشاءالله لذیذه پاینده جمعه کې درته هر جمعه د خپل کمیټې وي هلته د هر جمعه هغه کمیټې د هغې خیال ساتي او دغه کمیټې بیا د امام د تنخواه خیال هم ساتي او امام له مخه ډبل تنخواه ورکوي څومره تاسو ورکوي 2000 3000 دا زموږ د مولیانو تنخواه را دلته هلته ولا ښه ډبل تنخواه ورکوي کم از کم 3000 روپۍ 1.5 لاکھ پورې به تنخواه ورکوي د پاکستان اتیاو زرو نوال یو نیم لاک پوری تر خاور کئی موٹر خمدی دار و سری کور شتا او کمرشتا او امام کارم نشتا بس پل پیزه منزو نکی رو جمعه منزو ورتا کئی او کم ماشومان رازی نو اما ماشومان و تورتا سبخ خی الحمدللہ دا علمو قدر کئی عزت کئی او دا کومیٹی کئی دا یو کومیٹی جو لکلی اگا دا خلقو نا پیسی را گنڈائی دا دغه جمعه چې کم کمیټي وا نو هغه کې چې کم کرتا درتا د مغرورو حاجی بشیر صاحب هغه د کمیټې ممبر هغه به ډیر خدمت کو دا سه نور منانا جی صاحب او دا ټول مرګری چې صبر او نو هغه لګیو او ډیر په سوچ او فکر باندې هغه خدمت کو او بل یو سیس پکې دې چې دا هر چا یا جمعه د حکومت سره جوړ کړي او یا ال یو ټرست دارو سلام ټرست وته وای ته تبلیغ والو دې دارو سلام اړیل به خدمت کوي دارو سلام ټرست اگر دارو سلام ټرست سره باندې جمعه تونه تړلې دي نو اس کار لګه سان شوی دي دارو سلام ټرست یو اداره ده د تبلیغ والا اداره ده نو کته جمعه جوړه حکومت ترې ضرورت نشته به ټرست له درخواست ورکې چې جمعه جوړه بس هغه براشه استاد کوای فرته بوالي اپېشه حکومت پېشه دارو سلام ټرست د دغه دارو سلام ټرست یو سو مشران امراله او ما سره ملاقات وکړه چې په هغې کې مشهور زموږ ملګری محمود ریدار صاحب دا د دارالسلام ټرست مشر بنګالی و راغې ما سره کېنت بیا ما شاه صاحب ځای ته ډوډۍ نه ملاړ او د هغې چې کوم اصل مشر دی نو هغه محمود احمد صاحب دی د هغې خپله کمیټي ده ډېر لوی خدمت کوي نو تبلیغ والا هلته ډېر لوی خدمت کوي لږ نه نو اوس وخت ختم شو باقي خبرې به درته انشاءالله العزیز آئندہ جمعہ کے بیان کم خیر انشاءاللہ العزیز خدا یو سیز بکوے کا خیری زما دے خبرو تب لگ سوچ کوے او دا سوچ بکوے پا ذہن کے دا بوائے چی شکر الحمدللہ جاپان خوڑیر خکولے دے خوڑیر خشتہ دے خلقو کے بہترین اخلاق دی دا اغدی چی زما دا پیغمبر و زما دا صحابہ و اخلاق اغی یا دا دین او دا شریعت سٹڈی کرے دا غینے دا شیر آغشتے دے او یاد فطرت نه غشتل د ما دینم فطری دی لیکن اغه زیور چې ما تعالی خدای را کړی دی چې د ایمان رڼا ده ادا کوي نشي الله دې زموږ د ایمان رڼا نصیب وګرځوي ها د
دی یو سو مړی شوی د پیرانو د کندی محمد کریم مور وفات شوی ده. الله دې مغفرت نصیب کی، الله دې آخرت خوشاله نصیب کی، وارثانو له خدای صبر ورکی. او د انور کلی ملک امان وفات شوی ده، الله دې وبخي، الله دې وارثانو له صبر ورکی. د دې لپاره بعد د مسجد د چا د ساخید ساخید نوسی وفات شوی ده، الله دې وارثانو له صبر ورکی. الله نور غمونو نو ساتي. بعضې ملګرو دعاګانې غوښتې دي. د ملک جهانګیر کور والا وفات شوې ده. واقعي زموږ پېښور کې لنډي سړک کې ملک جهانګیر صاحب زموږ ډېر ښه دوست دی. د هغه کور والا وفات شوې ده، الله دې مغفرت نصیب کړي او الله یې د آخرت خوشحالۍ نصیب کړي. جی بشیر جان مرګری د ګلهار الدین وفات شوی دی، الله دې مغفرت نصیب کړي، د آخرت خوشحالۍ نه. خدای یو مرګری تپوس کوي چې د مدرسې محتمم صاحب د مدرسې د فنډ نه لس زره روپۍ ځان له اخلي، لس زره روپۍ قاري صاحب له ورکوي وظیفه، دا غشتې شي که نه؟ نو دې داسې وکړي چې د مدرسې د فنډ نه داسې نه شي غشتی. که دې د مدرسې خدمت کوي او یا دې د مدرسې استاد له ورکوي، نو دې دې یو کمیټي جوړه کړي او هغه کمیټۍ ته دې ووایي چې دا زموږ تنخواګانې دي، چې هغې ووایي چې او تا ته واقعي خدمت څونه کوي، د مدرسې چنده څومره ده، او تا له څومره تنخوا تړل پکار دي، نو هغه مره به واخلي. او بل دا دی که دې چا نه چنده غواړي، نو هغې ته به دا وایي که دا چنده پکې د محتمم تنخوا به هم وي، د استادانو تنخوا به هم وي، نو بیا ضروري خدا بیا پکار ده. او دا یو ملګری شهاب صاحب او هم دعا غواړي، الله دې خوشحاله کړي. او د هغه نیک دی صاحب جان ټیکهدار وزیر خان ټول له دې خدای خیر او برکت خوشحالۍ ورکړي. دعا وکړي یا الله ته زموږ ټکونه په جومات او په غیر جومات په دواړو کې د لاسونو نه ټکونه زموږ پښتانه خو چې څوک ټکو باندې شیطان ته پیدا دروغ دي ښه شیطانان داسې کچه قوم هم لري چې پټک ته پیدا کیږي پیشه نو ټک داسې یو شی دی چې په شریعت کې ردی څه حکم نه دی راغلی چې یو باسه یا مو باسه. او خو ستومانتیا په جومات کې استل ګناه ده چې دا کم خلک د لاسونه داسې کی کنه او دا داسې کوي او یا په دې تشو لاسونه کیږي او دا خلوازه کی او اسویلی کوي دا بیا ښه شی نه ده مکروه دی. یو پیغمبر په جون کې چې تاسو ویلې نه دی کړی ما تصاب نبی قط او نه حضور پاک تاسو ویلې کړی نو دا کوشش پکار دی چې دینه سړی ځان ساتي. الله رحم وکړي، الله رحم وکړي، الله کرم وکړي، الله زموږ د ایمان حفاظت وکړي، الله زموږ مسلمانانو ته ایمان نصیب کړي. خدای چې څوک بیماران دې روغ صحت او شفا ورکړي، الله که څوک قرضداران یې قرضونه اخلاص کړي، الله زموږ د ټولو د حلال او فراخ روزي نصیبه کړي. الله زموږ د جومات ته د ډېر لرې له ځای نه زموږ بعضې دوستان راځي. زموږ یو بل دوست خالی حاجي خلیل حاجي صاحب افریدی هغه هم لږ بیمار دی، کورونو کې بیماری دی، دعا ورته وکړه چې الله والا روغ صحت ورکړي، شفا ورکړي. باید دوستان دي یو بل ملګری سار راغلی د هغه والده بیماره ده، الله دې والا روغ صحت ورکړي. ډېر ملګرو د دعاګانو درخواستونه کړي دي، الله تا ته دعاګانې معلومې دي ولې قبول کړي. چا ته کور کې مشکلات دي، مشکلات دې په خوشحالو بدل کړي. او الله چې دا کم بار مسافر دي، جاپان کې دي، سعودي کې دي، دوبۍ کې دي، په نورو ملکونو کې دي، الله ته حفاظت نصیب کړي. الله د منځونو توفیق ورکړي، نیکو اعمالو توفیق ورکړي، ته ورته آسانه کې. الہ العالمین زمونږه د دوالو جهانو خیر او خوشاله نصیب کې. د چا یو بل سره روانې دي بغضونه حسدونه دشمنی طرف غنې، الله پر هغوی باندې بدلې کړي برحمتک یا ارحم الراحمین.